نن خلک دردیږي خو په دې باندې ما د خلکو په زړونو کې ډېر کم درد ولیدو لکه دې خلکو ته په آخره کې زه خو داسې نه غواړم خو خدای دې نه کړي دا مجبوره شم چې بیا خلکو ته دا ګستاخانه خاکې ورخیمه چې دا وګوره دا څه دي نو بیا به د خلکو دونه کیپیسټي نه چې دماغ به قابو ساتي خبره ټول به ډیپریشن کې پراتی د نن نه مخکې یو مسله وه هغه مسله د فحاشۍ وه دا د سلطان صلاح الدین ایوبي د وخت نه دا مسله شروع شوې وه چې کله دوی په طاقت نه شو والی نو دوی ورته فحش مجسمې جوړې کړو دوی هغه د مسلمانانو هغه فحاشي ذهن کې راوستل غوښتلو په هغې باندې دوی دغه شی کو نو نن هغه شی دوی ری پریکټس کو تر ننه پورې دا مسله وه چې بس هلکه موبایل وړوله مه ورکوئ ګانې پرې راځي فحش څیزونه راځي نن ګورې دا یو شی دی چې د نن نه به کال 2 کاله 15 کاله 10 کاله دې دوران کې به دا ګستاخانه مواد به ګورې د دې اشتهارونو په ځای راځي نن چې موږ په قرآن مجید په یوټیوب کې فرض کا یو سړی وایي چې تلاوت ګورم نعت ګورم هر څه ګورم که ټیک ورکې صرف که نه نو 2 منټه پس اشتهار پکې راشي راځي که نه راځي نو که دې ده کې دا خبره موږ ته کېږي چې یاره په یوټیوب مه ګوره نو ټیک ده په یوټیوب موږ نه ګورو خو چې کوم خلک یې ګوري هغې ته په تلاوت په منځ کې ګانې رالی ټیک ده دا خو زموږ امت مایند نه کړه دا خو بس ډېره غټه کمزوري ګڼم چې په دې کې خو مونږ کې غیرت رانغی خو اوس یو بله مسله دا را روانه ده چې لږ وخت پس به وینې چې په دې فلمونو ګانو په اشتهارونو کې به ګستاخانه خاکې مخې ته کېږي بیا به څه کوو مونږ به د خپل ګوره مونږ ته ګوره ډېر غټه مسله ده څه ده د ایمان د بچکولو ده زه د دوی د بچکولو دپاره دلته نیم ناست زه یا د بل د بچکولو دپاره زه د ځان د ایمان غم وړم چې خدای پاکه دا شیزونه په دې میډیا مخې ته راځي او که پاړه کې مې ورته بد ونه وی نو خو ایمان خو مې بیلو دا بیا مونږ د څه شي اسلامي جمهوریه پاکستان کې اوسېږو دغی خیر خبره راټولومه مونږ ته میشن دا په سر پروت دی چې څنګه د مکه کې د پیغمبر علیه السلام د راتلو نه مخکې د جاهلیت وخو زمانې جاهلیتو پیغمبر علیه السلام راغی هدایت یې راوړو اومقه هدایت دی کوم چې 1400 کاله مخکې راغلی دی اوماغه مونږ نن رالو او دې کافرو له پې جواب ورکو دا ولې ورکو لکه دا زه دا جرت ولې کوم دا ځکه کوم چې هغې دا جرت کوي چې هغې زمونږ د نبي پاک صلی الله علیه وسلم ګستاخانه خاکه جوړوي زه پې ځان وجلو ته تیار یم خو دې د دې خلکو رابرټ سپنسر ګیرټ ویلډر دا 2 اصلي زمونږ ټارګټ ګورې هغه خلک دي دا ایډم سیکر او ایکس مسلم او دا ټتو پتو خلک دي چې دا مونږ ته پته ده چې راتو رات به هندوستان فتح کېږي د دې هغه بګوانان به مونږ په بوجو کې اچو وړو به دوی چې زمونږ د قرآن بې حرمتي کوي ما دلته دا سوچو که چې لکه مونږ څه د ځان نه ښه سړي جوړ کړي دي مونږ د زبور تورات انجیل د دې بې حرمتي نه کوو خو د رګویت او د گیت او د مهابارت باقي په فوټبال شروع کوو داسې آسماني کتابونه خو نه دي چې مونږ دی مونږ د ځان نه دونه پوره هم نه جوړ کړي دي چې لکه مونږ ته ښه پته ده چې کومې صحیفې د الله د طرفه دي هغه دا نه دي دا کوم چې دا رګویت گیت او مهابارت باندې دي نن مونږ ته برید ته وایي مونږ ته وایي چې قرآن غلط دی مونږ ته دا د شیوا که خلک وایي چې د شیوا پوجاري ابو جهلو څو ځله مې ورته وایي چې ستاسو ګورئ ستاسو مې لاره هغه ټیم هم غلطه وه نن هم غلطه ده څو ځله مې ورته دا ویلي چې ستاسو مړ هغه پلار نیکه څه نو کړی نو تاسو به زمونږ څه وکړئ اوس خبره داسې ده چې د پیغمبر علیه السلام په وخت کې دا ټول سوالات جواب شوي دي د پیغمبر علیه السلام په وخت کې صحابه کرامو په وخت کې د تابعینو په وخت کې تبع تابعینو په وخت کې دا نن چې کوم ګند دوی بیا رایستی دی که نه دا هغه ټایم کې ګورې انسر شوي دي دا زمونږ غفلت دی چې سایبر ورلډ هم همدغه شان پرېښی دی نن په سایبر ورلډ کې څه دي اوس هم د فیسبوک کولاو کې سیاسي باس یو د تل ابیب نه را تل ابیب اسرائیل کې دی هلته یو مسلمان دی ما ته میسیجونه کوي چې زه تا سره یم په سپورټ کې نو دا د الله مدد دی که نه مونږ خلک د الله نه مدد تش په خولې غواړو نورې محسوسو نه چې الله مدد کوي خبرې ډېرې اوږدېږي خو بس بیا به نږدو کې دا ووایم چې دا مسایل ختمول غواړي سایبر دنیا نه کفر ختمول غواړي دې کافرو ته سترګو کې سترګې اچول غواړي
په دې پارلیمنت کې مونږ یو کار کولی شو څنګه چې اکرام الحق صاحب وایي که نه د 22 نه واله 25 کسانو پورې په پاکستان کې 295 بی او 295 سی ګستاخ رسول او د قرآن مجید بې حرمتي ثابت شوي خلک دي په جیلونو کې دی له ولې سزا نه ورکوي دی کې چې یو کس پانسي شو که نه یو کس نو تاسو به ووینئ د عالم اسلام هغه خوف په د دې کافرو په زړونو کې خو دلته مونږ څه کړي دلته مونږ ګستاخ کېنولې دي زمونږ صاحب اختیار خلکو ګستاخ محفوظ ساتلی دی او مونږه ګیرټ ویل درته و چې تاله به سر ټیټو رابرټ سپنسر ما ته وایي چې سر به رانه کټ کې خو سر به ټیټ نه کم نه سر به دله تر هغې نه کټ کوم تر څو چې مې ټیټ کړی نه دی تا سره زمونږ جنګ په علم دی تاسو د غلط دروغو معلوماتو په وجه د خلک ګمراه کولو کوشش کوي دا رابرټ سپنسر جهاد واچ آرس د چینل دی جهاد واچ آرس د ویب سایټ دی جهاد واچ آرس په دې نوم باندې دی هر هفته لایو پروګرامونه کوي د دنیا مسلمانان یې مرتد کړه د دنیا مسلمانان د دې به حل مونږ وباسو که نه به وباسو او که مونږ صفا خبره کوم که مونږ د چا پته مې وکړه نه نو ګورې پاتې وو او زه ویم که یو سړی زمونږ لکه مونږ تاسو نه دا تمه لرو چې دا خبره نورو مشرانو ته ورسوي مونږ که څوک غواړي تپوس مونږ ورته ایکسپلین کوو مونږ ورته چې اوس ټیکنیکلي غواړی زه درته په موبایل هم ښوولی شم چې دې خلکو ما سره څه مکالمې شوي دي د څونه وخت نه زه لګیم او که یقین د چاني نو هیش ټیګ شیدا باچا دې ورکړي په ټویټر دې ورکړي په یوټیوب دې ورکړي په فیسبوک دې ورکړي دې خلکو سره چې زما څونه مکالمې شوي یا به راشي ورته دغه خبره ده او انشاءالله زمونږ د ټولو خو اراده دا ده چې په سایبر دنیا به د اسلام غلبې راوستو کوشش کوو अब څنګه طریقو باندې دا څنګه چې د بیګا پر یو لایف کې دغه شان هفته دوه مخکې ما د ساحل ایکس مسلم دوی سره باس کړو دوی نه به مونږ سوالات د دوی دا رالو بیا له چینل مو د جوړ کړي هغې کې به مونږ دا جوابونه ورکو لکه ساده مثال بیګانې چې د دې کوم لایف سیشن شی و په دیو چې الله نوم ولې په قرآن کې شته او د قرآن نه علاوه نور مقدسو کتابونو کې نشته نو زه خو عالم نه یم خو زه چې داسې سوال وورم زه ډایرک الله ته سوال وکړم یا الله پې مې کې نو الله مې پې کړي بس نور خبر نه یم چې څنګه مې پې کړي خو یا راته چېرته کتاب کې وښي یا قرآن کو له وکړم هغې کې وګورم خو بس یو ځای نه راته معلوم شي الله لفظ چې دی دا د عربی لفظ دی قرآن کې الله فرمایي چې ما دا قرآن نازل کړ په عربی کې تاکې تم سمجھو ټیک شو نو قرآن په عربی کې راغلی نو ځکه پکې د الله تعالی نوم په عربی کې دی الله ټکې دی پکې او دوی په دې اعتراض کوي چې په زبور کې ولې نشته په انجیل کې نو هلکه هغه په هیبریو کې تورات دی بایبل په بله ژبه کې دی زبور په بله ژبه کې نو قرآن په عربی کې راغی اسم ذاتي د الله تعالی د نبی آخر الزمان په ذریعه الله تعالی راولېږو چې په آخري کتاب کې الله نوم اشکار شو خلکو ته او د هغې نه مخکې خو خلکو په نورو خبرو کې انختي وو چې خالق او دغه خالق به موسی علیه السلام ته څه وي چې مونږ په دې سترګو نه لیدې مونږ یې نه منو دقه شان دوی هم وایي چې مونږ په میدا سترګې باندې وباسم خو لیدې یې نه شی دا څه ګپ دی نو مونږ بس په دې خبره زما اختتامي دغه دا کومه چې بیا به مقه جمله ریپیټ کم د پیغمبر علیه السلام دشمن زمونږ دشمن دی خدای دې کی په سپومې می که نه بس سپومې ته به د خطو د الله نه لاره معلومو خو دا به نه وایو چې یا دې خلکو ته زمونږ رسۍ نه کېږي او یا زمونږ په دوی وس نه رسي خم پې وس هم رسي صاحب قرآن هم شکر دیو مسلمانان هم یو الله هم زمونږ دی او چې اذا اراده شین ان یقول له کن فیکون دا ایمان مونږ لرو نو ولې دا خلک بیا مونږ نشو منې کولی به دا خو لا زمونږ کمزوري ده بس دې ته زه کمزوري